آزادی خوری دادم و سلام دی ایده نیک مرغی خوری دادم و سلام دی فاطمی صاحب محترم تاسو زما د دواړو میلمنو خبرې واوریدلې اغلی ملیار وایي چې دا یوه فرضي کرخه ده خو مومن صاحب بیا ورسره توافق نه لري دی وایي چې له عبدالرحمن خان نیولې د هغه زوی او بیا تر امان الله خان دغه ټولو دا منلي بسم الله الرحمن الرحیم اغلی شبنم تاسو ته اغلی ملیار خور ته او قدرمن جنرال صاحب ته ولیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم علیکم سلام څنګه چې زمونږ اغلی خور ویل چې دا یو حقوقي مسله ده هیله کوم چې ماته هم کافي وخت راکړي چې زه هم د حقوقي نقطې نظر نه او هم د تاریخي نقطې نظر نه چې ځکه چې اغلی خور د حقوقي نقطې نظر نه وغږېدله او جنرال صاحب د تاریخي نقطې نظر نه وغږېده زه به د دواړو ته تاریخي نقطې او حقوقي نقطې نظر نه دا وکړم مهرباني اوله خدا ده چې کله چې دا قرارداد امضا کېده دا د پاره چینار په سیمه کې په منځ د مارتمر ډیورنډ او د هند د په حساب د ملکې په نمایندګي هلته و د پادشاهي د انګلستان او د هندوستان د وایسرای په نمایندګۍ صاحبزاده عبدالقیوم پولیټیکل ایجنټ کورم ایجنسۍ دا هلته و او د افغانستان په نمایندګۍ صاحبزاده عبداللطیف خان و او سردار شیریندل خان د خوست سابقه گورنر و چې د عبدالرحمن خان استازی توب وکاو فلهذا دلته ښکاره معلومیږي چې کله دا قرارداد باندې خبرې کیږي عبدالرحمن خان دلته وجود نه لري کله چې دا قرارداد تکمیلیږي همدغې دغې ته شیریندل خان ته دا سپارل کیږي چې دا باید عبدالرحمن خان باندې امضا کړي دا چې کله دا وړي افغانستان دغې ته د پیساب د پاره چینار نه ځي بیرته افغانستان ته کابل ته ځي او دا هلته وړي هغې ته چې په میز دګ دي هغه د میز نه اوچتېږي او دا کاغذ ټیله کوي او نه امضا کوي دا یو تاریخي حقیقت دی چې هغه دا بیا نه امضا کوي او دا په همدغسې په د بریټش لایبرري کې بدون د دستخط نه پروت دی اوس خو محققین لګیا دي راوباسي او دا اسناد لاسته راغلي چې دا امضا شوی نه دی دا همداسې پروت دی دویمه خبره دا ده چې دوی دا وایي چې حکومتونو په 1915 کې حبیب الله خان په 1919 کې امان الله خان او بیا په 1920 کې امان الله خان او په 1930 کې د نادر اند د ظاهر خان په دور کې دا څلور دورو کې دا سند دی چې امضا شوی دا د کرخه پایس د بارډر نه د امضا شوی دا سټیټس کو امضا شوی دا سټیټس کو معنی دا ده چې کوم قرارداد په مخ کې د افغانستان او د برتانیا یا د هند برتانوي ترمنځ چې هغه په مقابل کې هغه دا ویل چې دا خوره د ازمکه ستاسو ده مونږ به تاسو د کال یو څه پیسې درکو د دغه ځین امنیتونه به زمونږ په لاس کې او تاسو به دا دغه دی هغه سټیټس کو امضا کړی ده بارډر یې نه دی امضا کړی زه به د ریفرنس په توګه باندې تاسو یو تاریخي سند وړاندې کوم کله چې په 1919 کې یعنی په د دغې په میاشت کې په شپږشتم د می 1919 کې د ګندمک معاهده امضا کیږي هلته انګلیسان د سردار یعقوب خان نه د کورمی د پښین او د سیبی د سیبی او پښین د بلوچستان منطقې دی او کورمه د پیښور منطقه ده دغه منطقه باندې ورته وی چې دلته به زمونږ د امنیتي لحاظ نه زمونږ کنټرول وي خو د دغه به نور خوره به ستاسو زه به اصلي متن تاسو ته ولولم چې د ایته د خپل جنرال صاحب چون انګلیسي باندې پیږي هغه د دیلی کې shall not shall not be considered on a permanent severed from the limits of the Afghan kingdom the revenue of these districts after deduction in the charges of the civil administration shall be paid to his highness the amir of Afghanistan ورې د ښکره کارکې چې دا منطقې به زمونږ سره خو د دې معنی دا نه ده چې دا خوره به د افغانستان د خوره نه جدا ګڼل کیږي بلکې د په مقابل کې به افغانستان ته د هغه چې کمی مالیه ده پس له هغه نه چې ادمنستریټیو مصارف د اداري د غکیږي دا پیسې به برته دوی ته ورکول کیږي نو دا خپل ثابتې چې دا خوره دا کرخه سرحد نه وو دا د هندستان د خپل د امنیت د سرحدي لپاره معاهده کړی و چې موږ د امنیت په خپل ساتو د خوره ستاسو ده او ستاسو متعلق به او دا لفظ استعمال کړي severed from limits of the Afghan kingdom
سیویر معنا دا ده نه به شلول کیږي نه به جدا کیږي دا به ستاسو خاورې او تاسو به د ده ریوینیو اخلی. بیا راځو بل کوم یو چې حقوقي لحاظ نه پاکستانیان ادعا کوي، هغه د یوټای پوسیدیټیز جوریز ده. یوټای پوسیدیټیز جوریز د بین المللي قانون کې هر هغه مملکت چې په وجود ترازی او د مخکنی خاورې متعلق چې کوم سرحداتی هغه سرحدات د سرحدات منل کیږي. دا هغه استدلال دی چې پاکستانیان کوي چې دا خو موږ ته په میراث کې پاتې دی او دغه قانون د بین الدول چې دی چې یوټا پاسیدیټیز جوریس دا په دې باندې اپلای کوي. خو دوی دې ته بیا نه ګوري چې دا یوټا پاسیدیټیز جوریس چې دی دا د ویانا په کنوینسیون کې دا بیا تشریح شوی دی. هغه وایي چې ویانا کنوینشن have universally upheld via Utah Possidetis Puris binding bilateral agreements are passed down to successor states. Thus, a unilateral declaration by one party has no effect. Boundary changes must not be made bilateral. No, Delta Guri doesn't understand that. او زه تشریح کوموس دا مې په دې ویل چې دا دوستان وی چې دا مزه سند د تاریخي سند دی او دا قانون دی دا د بین المللي قوانینو دا د ویانا کنوینشن دی چې ما تاسو ولسته دلته ویل کیږي چې دا صحیح ده چې کوم مملکت نوې جوړیږي او د هغې سرحدات چې هغه منل کیږي خو کوم سرحدات چې په اسنادو کې موجود وسي هغه منل کیږي. د افغانستان دغه سرحدات په هغه وخت کې د سرحد په ایس منل شوي نه و، بل دا دی چې دا د بایلیټرل اګریمنټس په اساس باندې کیږي. زمونږ کوم یو بایلیټرل اګریمنټ د پاکستان سره شوی چې موږ دا سرحد منلی چې د بین المللي قانون لاندې موږ هغوی ته منلی دا نه دی شوی. فلهذا یوټای پوسیدیټ جوریس چې دی دلته اپلای نه کوي ځکه چې دا اګریمنټ د دواړو او دې ګوره دلته ویانا کنوینشن کلیرلی وایي چې یو سایډ ون وی دا اګریمنټ چې دی دا قابل د پذیرش نه وي او دا قبول نه وي. دا فلهذا د بین المللي قانون لاندې دغه سرحدات چې په هغه وخت کې قبول شوی نه و او د دغې لاندې تر اوسه اګریمنټ د افغانستان او پاکستان تر منځ شوی نه دی، فلهذا دا قابل دی پذیرش نه دی. اوس راځم یو بل تاریخي پس منظر ته. کله چې پاکستان جوړېده په 3 جون 1947 کې ماونټ بیټن چې هغه څوک چې د پاکستان د تقسیم او هندوستان تقسیم کې مسؤولو د شاهي کورنۍ د انګلستان د خوانه وایسرای د هندو هغه دا پیشنهاد وکړ چې د رفرنډم په اساس باندې باید مونږ دا خاوري دغه کو چې کوم ځایونه غواړي د پاکستان سره لاړ شي او کوم ځایونه غواړي د هندوستان سره لاړ شي. بنګال، کشمیر، بلوچستان، صوبه سرحد، پنجاب، په دې ځینو کې کوم یو مسلمان شین دغه چې وی دلته د رفرنډم پیشنهاد وشو. د دې رفرنډم په پیشنهاد کې د پېښور وزیر اعلی په هغه وخت کې خان عبدالجبار خان چې د خان عبدالغفار خان ورورو د وزیر اعلی د رفرندم نه منه. هغه ویل چې دا رفرندم چې تاسو کوي تاسو دوه آپشن راکړي چې یا به هندوستان سره کیږي یا پاکستان سره. موږ ته دوه آپشن نه راکړي چې موږ آیا خپل ازادي غواړو که موږ افغانستان سره یو ځای کیږو. دوی ته دا حق ورنکړلی شو، دوی ته دا حق ورنکړلی شو او دلته رفرندم وشو. 4 میلیونه د پېښور یا د پښتونخوا دغه نفوسو په هغې کې 15 لکه رایې رجستر وي، د هغې نه 2,09,000 کسانو رایه ورکړله. په دې باندې دوی دا درته فیصله وکړه چې دې خلکو فیصله کړې ده چې موږ د پاکستان سره یو. دویم د بلوچستان په هکله، پاکستان په 14 د اگست باندې خپل خلقت ځکه پاکستان خو آزاد شوی نه دی. آزادي خو هغه څوک چې جوړي مخکې نه، دا خو تخلیق شوی دی. جوړي که موږ ته بل یعنی تخلیق د پاکستان په 14 د اگست باندې وشو. په 12 د اگست باندې خان د قلات چې دغه نومېده احمد یار خان نواب نومیده، دی په 12 د اگست باندې د بلوچستان آزادی خپل حکومت اعلان کړ او د ویلې چې موږ د پاکستان یا د هندوستان سره نه یوځای کیږو. او دا خبره د 12 د اگست نه
تر ولسم د مې 1931 پورې دا خبره هم داسې وه او په تسلسل سره د دسمبر 1935 نه تر فبروري 1938 پورې تاسو چې څومره د بلوچستان د پارلمان دکلریشن وګورئ هغې پاکستان ریفیوز کړی دی وایي دا په رسمیت نه پیژنو زموږ آزاد مملکت دی. حتی زه به تاسو یو بل ټکی هم ووایم، دغه اوس چې دا جام کمال خان چې وزیر اعلی و دا د مخکې یو څو میاشتې مخکې د بلوچستان دا د همدې د نواب مسی دی، دا د امیر میر احمد خان مسی دی. د دې وسه پورې هم د موټر باندې د پاکستان نمبر پلیټ نه لګیږي، دوی په موټر باندې اوس هم سټیټ ګاس لیکل کیږي، ځکه زموږ ورسره د کورنۍ خیخي ده، زموږ نیاپې واده وه، نو په هغې اساس باندې موږ هلته تلو راتلو، موږ چې کوم موټر زموږ مشران به ګرځېدل هغه موټر پاکستاني نمبر پلیټ به نه درلوده. همدغه اوس چې زه تاسو ته وایم، تاسو ته چې زه دا وایم، د بلوچستان د نواب په کورنۍ په موټر باندې پاکستاني پلیټ نه، ځکه چې هغې تر ننه پورې دا شی نه دی منلی. په لحاظه کله چې د منطقي خلک رضایت ونه لري، څنګه ته هغه خاوره د بل چا بدون د اجازې نه یو بل مملکت کې ضم کوي او وایي چې دا مملکت جوړ شوی دی؟ په لحاظه دا ثابتوي چې دا کار جبري شوی دی. دا خاوره د افغانستان خاوره ده، د خلکو ریفرندم پلیبسیت پکې نه دی شوی، د خلکو رضایت پکې نه دی تراسل شوی، د خلکو باندې جبري دا شی تحمیل شوی دی. بیا راځم په 1939 کې کله چې دا جرګه کیږي. ښاغلی فاطمی، نو دوی وایي چې دا هر څه شته، پاکستان په واکمنی لري، په قبضه کې دی، نو دوی ورته اړتیا نه لري چې حتی په نړیواله کچه هم دغه مسله ورسوي، د نړیوالو ذهنیت، د نړیوالو دریځ یا د نړیوالو سازمانونو د ونډې په اړه د دغې کرښې څه معلوم کړي. دا باید افغانستان وکړي. بلکل، دا به افغانستان کوي او دوی نه کوي. دوی ته معلومه ده چې په بریټش لایبرری کې دی او په آرشیف د وزارت خارجه د انګلستان کې دا اسناد موجود دي چې خپله د وزارت خارجه د انګلستان ملکې ته لیکلي دي چې کله پاکستان کې شخړه د افغانستان او پاکستان ترمنځ وشوله، هغې ویلي که افغانان غواړي دا قضیه ملګرو ملتونو ته ویسي، هغې ورته ویلي چې وشکه دا موضوع هلته لاړ نه شي، دا قضیه زموږ ضعیفه ده د پاکستان په هکله، دا بایلل کیږي، پاکستان خپل سرحدات بایلي، ځکه چې دا سرحدونه زموږ نه وو، موږ دوی ته ورکړي دي. دا سند موجود دی هلته او دا انشاءالله راوزي. دا اوس خو تصمیم د افغانستان ملت نیولی دی او دا به ځي. راځم د جنرال صدی خبر ته جواب ورکړم چې هغې ویل چې تاسو ولې دا طرف ځمکه غواړي او سمت شمال ته او غرب ته نه غواړي. زه دا ورسره منم چې د احمدشاه بابا امپراتوري د نیشاپور نه تر سمرقند او تر ډیلي پورې وه، اما موږ نن په ډیلي باندې دعوه نه لرو او نه په نیشاپور باندې دعوه لرو او نه په سمرقند او بخارا باندې دعوه لرو، ځکه چې هغه زموږ امپراتورۍ کې تسخیر شوې ځمکې وې، موږ هغه ورکړلې، مګر موږ په پښتونخوا باندې په دې دعوه لرو چې دلته د یو کورنۍ دوه ورونه سره جوړ شوي، دا د یو خاورې خلک دي، د یو مور او پلار اولاد دی، دغه یو مومن چې مومن صاحب غاړه دی، یو مومن دې غاړه دی. په لحاظه او بل دا دی چې دا کرښه باندې موږ په هغې کرښو باندې پیسې کله هم نه دي اخیستي، د هغې کرښو باندې موږ ته هېڅکله امتیاز چا نه دی راکړی، نه دی د ایران خواته او نه د شمال خواته. موږ ته چې پیسې تاسو همدا اوس د ډیورن د اګریمنټ چې تاسو وایي اګریمنټ دی، د هغې اومې مادې ته لاړ شئ، په هغه اومو ماده کې لیکلي دي چې موږ به افغانستان ته د اسلحې دغه به هم ورکوو او د کال به کم یو چې 200,000 ورکول، شپږ لکه پې نور هم اضافه کوو، 800,000 به د کال ورکوو. اوس راځم دې ته چې که چېرته دا د قانون د بین الدول یوټای پاسیډیټس جیورس لاندې راځي، د یوټای پاسیډیټس جیورس کې دا خبره هم ده چې کله کوم سرحدات دغه تا ته پاس کیږي، د هغې اګریمنټونه هم تا ته پاس کیږي. کله چې اګریمنټ تا ته پاس شو، هغه اګریمنټ په پاس که دوی وایي چې او ډیورنډ کرښه موجوده ده او دا په رسمیت پېژندل شوې ده او دا موږ ته راپاس شوې ده او موږ دا د احترام کوو، دا زموږ کرښه ده یا دا زموږ سرحد دی، نو بیا د معاهدې احترام ولې نه ساتي؟ په معاهده کې دا دي چې ته باید هر کال ماته نظامي پیکج راکړې، ته باید پنځه اویا کالو کې کومه روپۍ افغانستان ته ورکړې ده. تاسو خو په یو خوا باندې قرارداد نه منئ، اخوا ته هم نه منئ، دې غټ نه دی. که درته وایم چې صحیح دی، دا قرارداد دا کرښه ده، خو قرارداد کې در باندې پیسې هم راځي، پیکج هم راځي، او په قرارداد کې دا هم لیکلي دي چې د دواړو طرفو خلک په تګ راتګ کې به آزاد وي او په دې باندې به هیڅ نوی قیودات نه وي. تاسو خو لګیا سئ اوس قیودات لګوئ، تاسو خو لګیا سئ پاسپورټونه پیدا کوئ، در حال چې د ډیورنډ په اګریمنټ کې دا لیکل شوي چې د دواړو کرښو د دواړو طرف خلک به یو په بل باندې دغه پابندي به نه لګول کیږي. نو ګورئ دلته تضادات موجود دي. یا خو دا ووایئ چې نه، موږ د ډیورنډ کرښه بالکل د قرارداد نه منو،
بیا به دومغه تاسو قانوني جنگ شروع کیږي او کته وچ نه دا کر خطا او دا اگریمنت غلی فاطمی بخنه سره خبرې کوم درویګه نو دا قانوني دعوه په افغانستان کلا او څنګه پیلوي دا د درې لسیزه ولسونه دواړو خو ته مخترنه ولیدل چې څومره وځور ول شول وټه کول شول او ترننه دا د طالبان راتک سره موږ ګورو چې په افغانانو دواړو خو ته څنګه چپی راغله نو د افغانستان له اړخه به کله دغه دریځ نیول کیږي تاسو وچ دا ډیر معتبر اسناد سره شته افغانستان به دغه مسله ګټي نو ګوره د افغانستان چې نه دی تللی دی وی چې ولې علت یې همدا دی چې 50 کاله پاکستان او زموږ ګاونډیانو موږ په جنگ کې ساتلی اسو همدا اوس هم پاکستان همدغه طالبان شل کاله سپورټ کړل اوس وګورئ وی چې دا زموږ فرینډلی سټیټ نه دی موږ به همدا اوس چې دا په دوحا کې ناسته شوې وه د 15 تنه مدني ټولنې څخه خلکو سره دی ناست تاسو پیګ ورته سی ویلي دي چې موږ یو فرینډلی سټیټ په افغانستان کې غواړو حکومت غواړو او ته د دې پرځول کې موږ هر رقم همکاري کوو ولې دا شی دی کوي لپاره دی چې دی اوس وی دي چې خلک یو ځل بیا د پښتونخوا خپل ځمکه غواړي راځه بیرته شخړه واچو یو بل جنگ را پیدا کا تر څو افغانستان چې جنگ ته لاړ شي خپل قضیه نشي اعاده کولای په ملګرو ملتونو کې ګوري په 1990 وختم کې کله چې په دغه باندې افغانستان باندې پاکستان حمله وکړه او د ډیورند کرخې نارادي غړه په افغانستان باندې هوایی برید وکړ په شپږشتم د جولای 1990 وختم باندې هاشم خان لوی جرګه راوغوښتله او په دې لوی جرګه کې د دې او هغه حمله جواب خو دې زمینی ورکړو خو د هغه په مقابل کې لوی جرګه دا فیصله وکړه نیدر دی امیجینینګ ډیورند لاین nor any similar line and that all the previous Durand lines agreements were void. They also announced that the Durand ethnic division line had been imposed and on them under the coercive Durand dictate. No khabara da che da gore zamanga parlamentino po wazi veli che da kar khamun na po rasmiyat pejandale na da kar khawjud leri da po mun bani po gore impose shwe da da ma kar khabay de menza lashi no fa lehaza da mak ke di veli che da afghanistan hukumatuno ya millat akhal ke da na gwari da afghanistan khalq fard gwari da sura ji che za po di online bani maraki kon ba waro ke che di duniya da har gokhi na mat zanguna razi aw ma ta wich mun ga tul walari de pas da zamanga qaziya da aw da qaziya باید ملګرو ملتونو ته لاړ شي او د ملګرو ملتونو کې دا باید دغه شي کنه نن یو کسبای ان شاء الله دا قضیه بزي او دی کې به موږ سره خپل د پښتونخوا او د بلوچستان قومي مشران به ودریږي تاسو ابل ورځ محمود خان اسګزي خبرې به اوریدلی چې هغه ویلي چې کده د پرلت مسله د اوګده شي موږ به د سیمې خاردار چې دی د خاردار سیمونه دا به ان شاء الله په خپل د ملي حرکت باندې دا به منځوړو او دا سرحد موږ نه منو هغه غړې نه مني دا غړې نه مني ان شاء الله دا به پاکيږي خو چې اوس بیا موږ ته د پلمې جوړې نه کی اسلامي امارت پر ډول لپاره دی پلان جوړ نه کی د اسلامي امارت او د افغانستان ملت به ان شاء الله دا کار او افغانستان به خپل لوی خاورت الله سکه